Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Then we will topic cover respiration. Respiration is the stepwise enzymatic complex oxidation reduction process by which food is broken down into simpler material to release energy at cellular level. وإذا respiration ده stepwise دي मतलब stepونه کیږي enzymatic enzyme پکې use کیږي oxidation reduction process دی by which په کوم باندې چې food زموږ سره خوراک چې دی break down کیږي د خوراک simple material ته to release کړی شي energy at cellular level دا زموږ سره respiration چې دی دا په cellular level باندې کیږي. موږ ګورو in aerobic respiration په aerobic respiration کې زموږ سره food چې دی خوراک هغه oxygen ته هغه واټر ته کاربن ډای اکساید ته او ATP یا انرژي ته په مدد سره د اکسیجن په مدد سره څه کیږي بریک ډاون کیږي دغه ATP چې د زموږ سره نیکسټ په څه کې په نیکسټ پروسیسز کې د میټابولیزم کې د انرژي کې د ATP چې دا په نیکسټ use in other metabolic processes with the ATP چې دا زموږ سره په نور metabolic processes کې use کیږي کاربن ډای اکساید چې دی نو دا زموږ سره دلته ویسٹ پروډکټ دی دا به د باډي نه بهر ته وځي. فور ایگزامپل موږ ګورو فود خوراک چې دی زموږ سره د کاربن د اکسیجن په مدد سره واټر ته کاربن ډای اکساید ته او انرژي ته دغه انرژي ته بدل شو ټیک شو واټر ته کاربن ډای اکساید ته او انرژي ته څه شو چینج شو دغه انرژي چې دا in the form of ATP چې بیا په next metabolic processes کې څه کیږي په نورو metabolic processes کې یوز کیږي او زموږ سره کاربن ډای اکساید چې دی نو دا زموږ سره واست پروډکټ شو ټیک شو کاربن ډای اکساید زموږ سره ویسٹ پروډکټ شو نو دا به د باډي نه چرته وځي آوټ اف باډي به دا وځي ټیک شو نو دې ته موږ سنم وایو دې ته موږ وایو ریسپایریشن. ګوره دا زموږ سره په سټیپس کې وشو وی د فود بریک ډاون وشو ستا سیمپل میټیریلز ته او زموږ سره چرته انرژي پکې ریلیز شو او دا ټوټل پروسس چې دی نو دا په څه کې کیږي دا ټول کار چې دی د ریسپایریشن دا زموږ سره په سیلز کې کیږي په سیلولر لیول کې کیږي ټیک شو. بل زموږ سره راځي ریسپایریټري سرفیس وی د سرفیس or area where respiratory gases exchange with environment or surrounding take place. کله چې هغه سرفیس په کم سرفیس چې gases exchange زموږ سره کیږي د environment سره یا د surrounding سره. فور ایگزامپل دا زموږ سره respiratory surface دی ټیک شو respiratory surface دی او دا زموږ سره environment دی نو د دې په دغه سرفیس باندې څه کیږي gaseous exchange کیږي ټیک شو په دغه ایریا باندې زموږ سره gaseous exchange کیږي دغه ایریا ته موږ څه نوم وایو چې gaseous exchange پې کیږي نو دغه ایریا ته موږ څه نوم وایو دې ته موږ respiratory surface وایو. اوس موږ راځو چې آیا پراپرټیز اف ریسپایریټري سرفیس څه دي د ریسپایریټري سرفیس زموږ سره څه خصوصیات دي. نمبر 1 دا به تhin epithelium مطلب دا به ویری تhin وال د دې والز چې دي هغه بسې ډیر زیات تhin به ډیر زیات نری به ټیک شو د څه دپاره د ګیسیس ایکسچینج دپاره چې کله تhin والي نو په هغې کې ګیسیس ایکسچینج څه کېږي هغه ډیر کېږي ټیک شو. مور فرمیبل دا به زموږ سره فرمیبلي چې زموږ سره ګیسز چې دي مور فرمیبل چې مور ګیسز ډیفیوز چې زموږ سره ډیر ګیسونه څه شي ډیفیوز شي. لارج سرفیس ایریا د دې سرفیس ایریا چې د نو هغه به څه به ډیری میکسیمم ایر ټیک آر آوټ. فور ایگزامپل زموږ سره دومره سرفیس ایریا ده نو په دې کې به لږ gaseous exchange کیږي او چې زموږ سره ایریا سیوا کیږي نو gaseous exchange به زموږ سره مور ایر ټیک او آوټ په دې کې به ایر ټیک او آوټ چې دی زموږ سره هغه به ډیر زیات کیږي. په لارج سرفیس ایریا کې زموږ سره ایر ټیک او ایر آوټ چې دی نو هغه ډیر زیات کیږي. دا سرفیس ایریا چې دا د هغې بل پراپرټي زموږ سره دی ویټ سرفیس دا به ویټي لمده وي ټیک شو. مویسټ به مویسټ سرفیس موږ ورته وایو نمداره به وي ټیک شو. نمداره به د څه وجې نه چې کله زموږ سره سرفیس ډرای ټیک شو ډرای وچه
سرفیس نو هغې کې ایر د هغې نه نشي پاس کېدی. د دې وجې نه مویسټ سرفیس چې دی هغه د ریسپایریټري سرفیسز دپاره مویسټ چې دی مویسچر یا ویټ سرفیس چې دی نو هغه ضروري دی. کیپیلري نیټورک به زموږ سره هغه به ایکسټینسیولی نیټورک اف بلډ کیپیلریز. موږ کیپیلري نیټورک موږ څه ته وایو؟ ایکسټینسیو نیټورک اف بلډ کیپیلري. زموږ سره د وینې واړه واړه رګونو څه به نیټورک وي. ټیک شو. هغه زموږ سره ډیر څه له پکار دي؟ ایکسټینسیو مطلب ډیر زیات موږ له څه له پکار دي چې هغه زموږ سره ډیفیوژن ګریډینټ چې دی هغه مینټین کوي. ټیک شو. بل زموږ سره وینټیلیشن پکار دی. ګډ وینټیلیشن میکانیزم ټو مینټین های ډیفیوژن ګریډینټ اکراس د سرفیس. کوم سرفیس چې دی ریسپایریټري سرفیس هغې له ګډ وینټیلیشن میکانیزم پکار دی د څه دپاره؟ ټو مینټین چې زموږ سره برقرار وساتي های ډیفیوژن ګریډینټ. زموږ سره ډیفیوژن ګریډینټ چې دی نو هغه های وساتي مطلب چې ډیر زیات د ګیسز ایکسچینج پې ډیر زیات کیږي. ټیک شو. اکراس د سرفیس د سرفیس موږ وایو چې په سرفیس باندې زموږ سره د های ډیفیوژن ګریډینټ برقرار وساتي. ګورئ شارټلی ورته ګورئ. ریسپایریشن موږ څه ته وایو؟ سټیپ وایز دی انزایمیټیک. سټیپ وایز زموږ سره کیږي انزایم پکې دغه او د فوډ بریک ډاون کیږي سیمپلر کمپوننټس ته لکه واټر کاربن ډای اکساید او انرژي ته. ټیک شو. دغه انرژي او دغه هر څه دا ټول کار چې کیږي وایي دا په سیلولر لیول باندې کیږي. موږ وایو چې کله زموږ سره ایروبیک ریسپایریشن وي نو په هغې کې فوډ چې دی خوراک هغه واټر ته کاربن ډای اکساید ته او انرژي ته په څه بدلیږي؟ with the help of oxygen بدلیږي. ټیک شو. څه پکې څه انزایم دي with the help of oxygen بدلیږي. دغه with the help of oxygen plus enzyme بدلیږي. ټیک شو. دغه انرژي چې ده نو دغه انرژي بیا په میټابولیزم کې په کار راځي. په نور پروسیسز کې دغه کاربن ډای اکساید چې دی دا به د باډي نه بهر ته الیمینیټ کیږي یا بهر ته به وځي. بیا زموږ سره ریسپایریټري سرفیس موږ هغه سرفیس ته وایو چې په کوم کې ګیسیس ایکسچینج په کوم سرفیس ګیسیس ایکسچینج کیږي هغې ته موږ ریسپایریټري سرفیس وایو. هغه به زموږ سره تینی هغه به زموږ سره فرمیبل هغه به زموږ سره لارج سرفیس ایریا به سرفیس ایریا چې دی نو هغه به ویټي. کیپیلري نیټورک به پکې موجود وي. وینټیلیشن به ورته ګډ وینټیلیشن میکانیزم به یې ورته. ټیک شو.